امازون چې د دنیا یو طرف ته تر ټولو خطرناک ځنګل بلل شوی دی، خو بل طرف ته د دنیا ښکلی ځنګل هم دی. یو طرف ته خلک دا د خطرناکو ځناورو د وجې نه پیژني، بل طرف ته دا د سپه اوبو نه چې کوم دی پیژني. دا د دنیا تر ټولو غټ ځنګل دی چې دا دنیا ته 20% اکسیجن ورکوي. همدا وجه ده چې دې ته چې کوم دی د لنګز آف ارت هم ویل کیږي. او دا ځنګل چې کوم دی د دنیا غټ ځنګل دی چې دا 9 ملکونو پورې خور شوی دی، او تقریبا د دې ځنګل 80% علاقه چې کوم ده هغه برازیل کې ده. په دې ځنګل کې بوټي ډیر زیات دي او ډیر زیات ګڼ هم دي. کله چې نمبر نو نمبر لاندې ځمکې ته چې کوم دی د ډیر ګڼوالي د وجې نه راکوزیږي، او کله چې باران یې نو د باران اوبه لاندې ځمکې ته چې رارسي د 3 نه تر 4 منټو پورې په دې کې وخت لګي. که چېرته امازون یو ملک وی نو دا به د دنیا 9 نمبر غټ ملک وی. او دې نه علاوه د دې خطرناک ځناور، او دلته چې کوم دی مختلف قسم حشرات، میان، او دا هر څه زموږ ستاسو انسانانو دپاره ډیر زیات جالب دي. د دې هر یو شی زموږ او تاسو ته ډیر زیات خطرناک دی، ځکه دا د دنیا غټ ځنګل دی. او دوستانو، دې نه علاوه دا درته هم وایم چې دا دومره خطرناک دی چې د دې اکثره علاقو ته تګ باندې پابندي ده، یعنی څوک دلته نشي تللی. او هر ورځ دلته د دنیا داسې خطرناک شی نه لیدلی کیږي چې هغه دې نه مخکې هیچا هم نه دی لیدلی. دا ځنګل چې کوم دی دلته بوټي هم ډیر زیات مختلف دي، او هر یو بوټي یو خپل خاصیت لري. او دلته ځینې داسې رازونه هم موجود دي د بوټو چې هغه تر اوسه پورې انسانانو نه دي پیدا کړي. نن به موږ د دې ځنګل د ځینې رازونو باندې ځان هم پویو، تاسو ته به هم ښایو. Lost City of Z. دوستانو، په دې امازون ځنګل کې یو داسې ښار هم موجود دی چې دلته ځینې کورونه د سرو جوړ دي چې دا ساینسدانانو دریافت کړي. یو روسي سیاستدان چې دلته د دې کورونو د تلاش دپاره یو خپل او یو ورسره زوی هم و، او 15 ورسره د برازیل مزدورانو تقریبا 15 میاشتې دا په دې ځنګل کې ګرځېده، او د دغه کورونو سر چې کوم یې کوو چې هغې خپلې ښځې ته بیا یو خط ولیکه، او هغې خط کې دا لیکلي وو چې هغه د سیټي آف زی ته چې کوم دی ډیر زیات نږدې شوی دی، او ډیر زر به دغه ښار دنیا ته چې کوم دی وړاندې کړي. هغې دغه خط د عامو خلکو په لاس باندې ولیږه، او بیا د هغې نه وروسته دغه ټیم بالکل غیب شه، معلوم نه شه چې چېرته لاړ. د دې دپاره یو 200 کسان نور ټیم جوړ شه، خو هغې هم واپس رانهله ورک شو چې دغه معلومات تر اوسه هیچا ته هم ونه شو چې دا ژوندي دي یا مړه شوي دي، یا دغه خلک دغه کورونو کې چې کوم دی خپل ژوند هلته شروع کړی دی، یا کوم خطرناک خلکو سره مخ شوي دي او وژلي دي. نمبر دویم، آدم خور بوټي. دوستانو، په دې ځنګل کې داسې بوټي هم موجود دي چې هغه ډیر زیات خطرناک دي، او د دنیا خطرناک بوټو کې هم حساب شوي دي. دې ځنګل ته ډیر خلک ځي، خو ولې ځینې پکې واپس نه راځي، او ډیر کم خلک دي چې د هغې د بچ کولو دپاره ریسکیو کیږي. او هغې راځي چې کم خلک د دې ځنګل نه واپس راغلي دي، نو هغې د دې ځنګل باره کې داسې خبرې کوي چې هغه د انسان د ذهن نه هم بهر وي. دا خلک وایي چې په دې ځنګل کې داسې آدمخور بوټي هم موجود دي چې هغه حشرات لاسه کې، بلکې انسانان هم خپل شکار کوي او وجنی، او ځینې خلک پکې داسې هم شته دی چې هغه د خپل سیفټي دپاره دغه بوټي کنټرول ساتي تر څو دې ته کوم نقصان ونه رسي، خو بیا هم ځینې خلک وجني. په دې ځنګل کې کله دومره بارانونه وشي چې سیلابونه ورکې راووزي چې ډیر زیات خطرناک، او کله پکې دومره خوشحالي راشي چې ټول بوټي د دې ځنګل وچ خوش ښکاري. چې دې باران نه کېدو د وجې نه د دې ځای ځینې ځناور چې کوم دي د اوبه د نه شتون د وجې نه هم زیات مړه کیږي، او کله هلته په دې ځنګل کې په خپله باندې اور لګي چې هغه اور ډیر زیات خطرناکي. او په 2009 کې دلته اور لګېدلی، او په دې امازون ځنګل کې چې هغه ډیر زیات خطرناک. او همداسې ډیر زیات رازونه د دې امازون ځنګل موجود دي چې په دې باندې اوس هم ساینسدانان لګیا دي، او ریسرچ یې کوي. تر اوسه کمپلیټ شوي نه دي چې دې کې مکمل څه شی دي، تر څو دی په هر څه باندې پوه شي. نو دوستانو، دا زموږ د امازون ځنګل دویم پارټ کې ویډیو مو خوښه شوي، همدا اوس یې لایک ورکړئ، او خپلو ملګرو سره یې حتما ضرور شیر کړئ.